بسم الله الرحمن الرحیم رازو مایکروسافت ورڈ تا نن پا مایکروسافت ورڈ کی پا ریفرنس ٹاپ کی پا کیپشن بانے خبری کو لکہ سنگا چھے مونگا پتیر دس کے پا خپل مونوگراف کی باز مسائلو بانے خبری اکڑی بحث ہمو کو دا کیپشن ہم دا مونوگراف او تیسس سرا استعمالی گی استا سو گوری دا غیو مونوگراف تی ما خلاص کردے دیزی کی دا یو تصویر ما استعمال کړی دی چې دلته لیکلي ټایپس آف ای گورنمنٹ د حکومتداری الکترونیکی انواع دلته هغه تشریح کړی ده او دې خو ته تصویر ورکړی دی ورته اوس ته چې کله په مونوګراف کې تصویر استعمالی هغه ته به ته یو نوم ورکې چې د مونوګراف په اول کې یا په آخر کې ته وغواړې چې معلوم کړي چې څومره تصویران ما دلته استعمال کړي دي څومره ټیبل یې ما دلته استعمال کړي دي صحیح ده بیا هغه مونږ ډېر په راحتۍ سره کولی شو نو دې تصویر ته ته څوګوره دلته دې تصویر ته ما یو فیګر ورکړی دی یو کیپشن دی کیپشن ته مې نوم فیګر ورکړی دی لیکلی دی چې دا دویم فصل کې اول تصویر دی دا وګورئ دویم فصل کې اول تصویر د چیش په باره کې ټایپ آف ای گورنمنٹ د دې نه لاندې تاسو راشئ وګورئ کېدای شي نور تصویران هم اوسي لاندې راځئ همداسې زه راځم چې دا تاسو عملي پریکټیکل وګورئ دا اوس وګورئ دا بل تصویر دی چې ما دلته استعمال کړی په دې مونوګراف یا تیسیس کې دلته وګورئ وایي دویم فصل کې سویم تصویر دی دویم تصویر دی په همدې شکل نور تصویران که مونږ استعمال کړي دغسې اټومیټیکلی ورته یو لیبل ورکوي ورته یو کیپشن ورکوي ورته او دا کیپشن د کوم ځای نه کیږي دا د دغه ځای نه کیږي دې ځای نه کیږي اوس زه راځم نوې صفحه اخلم کنټرول ان مې کلیک کړ نوې صفحه مې واخیستله دا مونوګراف تیسیس چې دی د تذکرې الکترونیکی په باره کې لیکل شوی دی دا تاسو شلته ګورئ چې تذکرې الکترونیکی څه فواید لري په کوم کال باندې دا افتتاح شوه د چا په واسطه باندې افتتاح شو صحیح ده دا نور خبر دی حکومتداری الکترونیکی سره تذکرې الکترونیکی څه خبرې کوي هغه باندې مونږ بحث نه کوو تاسو داسې فکر وکړئ چې دا یو تیسیس دی زلته راغلمه دې ځای کې مې یو څه معلومات ولیکو او دلته ما یو تصویر راوستو دلته راغلم ومې لیکو افغانستان صحیح شوه د افغانستان په باره کې معلومات ولیکه دغه لاندې دلته راغلم ومې لیکه چې کابل او دغه لاندې مې دونه معلومات ولیکه اوس دلته د کابل ولایت یو تصویر راوړم زه راځم چیرته انزرټ ته راځم صحیح ده انزرټ ته راغلم پکچر مې انتخاب کو دس ډیوایس مې انتخاب کو او دغه نه وروسته دغه تصویر مې واخیسته فکر وکړه دا د افغان کابل تصویر دی کابل ولایت د اندازې ورته لږ زر وړکې کوم بیخي اندازې غټه ده دا اندازه ورته کموم دسې دونه اندازه مې ورته ورکړه خپل دا لیکل هم دسې لږ کموم چې ځای شي دې بره صفحه کې دا مې دلته راوست اوس فکر وکړه دا مونوګراف دی دې ته ما هیډنګ ورکړه دا مې سلیک کړه دسې دیځي نه هیډنګ ون مې ورته ورکړه په همدې شکل دا مې سلیک کړه دې ته مې هیډنګ ون ورکړه صحیح شوه بیا د نه وروسته راغلم دلته مې انټر کلیک کړه بله صفحه کې مې لیکل وکړو تقریبا دا دی دلته راغلم د بغلان په باره کې مې څه معلومات ولیکلو صحیح شوه دا بغلان ولایت مې واخیسته دې ته مې هیډنګ ورکړه اوس راځم د بغلان ولایت یو تصویر راوړم دلته یو موضوع ده په دې باندې زه څه لیکل کوم صحیح شوه دا تصویر دغه دی د بغلان ولایت ما سره نور تصویر هم نشته خو دا یو تصویر په نظر کې نیسو اوس که چیرې ته غواړې د صفې په اول کې یا د صفې په آخر کې دا معلوم کړي چې تا څومره تصویران استعمال کړي دي څومره ټیبل دې په دې تیسس یا مونوګراف کې استعمال کړي دي نو دې لپاره به ته څه چلو کې را به شي ریفرنس ته د هر تصویر ته به یو کیپشن ورکې اوس ګور راغلم په دې تصویر مې کلیک وکړو دلته راغلم ورته چې انزرټ کیپشن په دې مې کلیک وکړو چې په دې کلیک وکړو تا نه پوښتنه کوي دې کیپشن ته نوم څه ورکې دا فیګر دی پکچر دی ټیبل دی څه شی دی زه ورته وایم چې نه دا پکچر دی ښه پکچر چې دی د چیش په باره کې دی کولی شي دلته معلومات ولیکي کولی شي دونه لاندې چې اوکې د کلیک لاندې معلومات ولیکي ما دلته دوه نقطې ورکړه اوکې مې کلیک دا د لاندې راغې زه ورته لیکم چې دس پکچر بلانګز ټو کابل پروینس صحیح شوه دا مې ولیکه په همدې شکل راځم دلته بل تصویر ما استعمال کړی دې ته زه یو هغه ورکوم کیپشن ورکوم دا سلیکټ کړه سې راځه انزرټ کیپشن باندې کلیک کړه پکچر ټو دا سویم تصویر شو دویم شو هغه سویمو اوالو اټومیټیکلی کمپیوټر ته نوم ورکوي دې باندې مې کلیک وکړ دلته لیکم چې دی بیوټیفل ویو آف
بغلان پروینس، بغلان پروینس صحیح شو. دا معلومات ولیکو دین لاندې دلته راغلم تقریبا لیکل می وکړو یو ټیبل می استعمال کړ راغلم انزرټ ټیبل می استعمال کړ څه چل می وکړو داسې یو ټیبل می جوړ کړو اے دلته راغلم ومې لیکو چې سیریل نمبر صحیح شو. هغه نه وروسته می ولیکو امپلائی، امپلائی ډاٹ نیم، بیا می ولیکو پوسټ، او بیا می ولیکو سیلری. یو ټیبل می جوړ کړ داسې د مثال په تور باندې. دلته راغلم ولیکو یو دوا او دنه پورته راغلم نمونه می ولیکو مثلا اسلام، بیا می ولیکو خان، دا مثلا ډاکټر د مثال په تور، دا آی ټی آفیسر د مثلا، د دې ماش مثلا شل زره، د دې ماش لس زره روپۍ دی. ګوره یو ټیبل می رسم که نه په همدې شکل. بیا راغلم دلته په دې خپل تیسس کې یا مونوګراف کې نور معلومات می ولیکلو. دلته بل ټیبل ما رسم کو، همدغه ټیبل می واخیسته کاپي می که دلته می پیسټ کړو. دا خو تاسو ته زه مثال در کوم. اوس که چیرې تاسو وغواړئ چې د مونوګراف په آخر کې دا معلوم کړئ چې تاسو څومره ټیبل په دې خپل وربوک کې استعمال کړي دي، هغه کې تیسس کې استعمال کړي دي، نو دې دپاره به تاسو څه کوئ، د هر یو ټیبل ته به کیپشن ورکوئ، نوم به ورته ورکوئ. نوم څنګه ورکول کېږي؟ دا به سلیکټ کړی سي چې دا هم سلیکټ که لاړ به شي ریفرنس ته، ریفرنس ته چې راغله انزرټ کیپشن باندې به کلیک کړي. دا څه دا پکچر دی؟ نه پکچر نه دی، دا څه دی؟ ټیبل دی. دیز کې به چی ورته انتخاب کوي؟ ټیبل به ورته انتخاب کوي. ښه، ټیبل چې انتخابوي دا ټیبل، دا کیپشن چې تاسو ورکوئ دا ټیبل په سر راشي که لاندې راشي؟ زه ورته چې سر باندې صحیح نه دی، لاندې راشي. دا اوکې کلیک کړه. اوس وګوره هماغه کیپشن چیرته راغی؟ لاندې راغی. که بره دې غوښتله بیا د لرې که کنټرول زیټ کلیک هلته کیپشن ته راځه، ورته دا چې دی اباف کې اوسې ښه ښکاري. او دلته دوه نقطې ورته ورکوم، هغه نه وروسته اوکې کلیک کړه. زه مثلا دلته لیکم دس از دی سیلری ټیبل فور دی منت آف جنوري 2022. د مثال په طور یو سم ولیکلو پکې. په همدې شکل د بل ټیبل ته نوم ورکوم. مثلا دا زمونږ د عایداتو راپور دی، صحیح شو، د درې ولایتونو د مثال په تور. انزرټ کیپشن ته راغلم، ورته یم دام ټیبل دی، خو د چیش په باره کې دا ټیبل لیکل شوی دی. ورته یم چې دی انکم فور تھری پروینس آف افغانستان، صحیح شوه، دا مې ورته ولیکو. نو اوس که چیرې تاسو نه څوک پوښتنه وکړي چې تاسو ماته ټول ټیبل او ټول پکچر چې ما په دې مونوګراف کې استعمال کړي، خدای دې کړي چې زر صفحې وشي ماته معلوم کړه، نو ته خو نه شي کولای چې هر یو ورقې ته لاړ شي یو دانه معلوم کړي. څه کې راځي؟ دلته زه یو عنوان ورکوم، لیکم لیست آف ټیبلز، او دغه نه لاندې بیا مې بل هغه لیکم، انټر مې کلیک کړو، لیست آف پکچرز. دې مونوګراف کې ما څومره ټیبل استعمال کړي، څومره پکچر مې استعمال کړي. نو څه چالو کا د لیست آف ټیبل نه لاندې دلته راځه ودرېږه، او دلته راشه ګوره انزر ټیبل آف فیګر، دې ته به راشي. دې ته چې کله راغلی ټیبل آف فیګر آټومیټیکلی خپله فعاله کېږي. نور کار مار چې پکې مه لرئ، نمبر غواړي نه غواړي، دا لاین غواړي نه غواړي، کوم فارمټ کې غواړي، فقط اوکې کلیک کړه. تا ښیي چې په دې مونوګراف کې ما څو ټیبل استعمال کړي. ما ته دوه ټیبل دي، یو هم په درېیم ورق کې دی، بل هم په درېیم ورق کې دی. ټیبل اول چې دی د دغه موضوع په باره کې دی ګورې، او دویم ټیبل د دې موضوع په باره کې دی. د پکچرو په باره کې معلومات غواړي، بیا راشه چې یو که انزر ټیبل آف فیکر باندې کلیک وکړه. دلته چیرې کلیک وکړه، بیا هماغه آپشن راځي. دلته به څه چلو کې، دا ځل به څه چلو کې، ټیبل به نه اخلي دیزي کې، دا ځل به څه اخلي؟ پکچر به ورته واخلي. هلته خو تیار ټیبل انتخاب شوی، ما ځکه ګوتې پکې ونه وهلې. اوکې کلیک کړه. اوس ماته وایي تا دې دوه تصویر استعمال کړي دي خپل مونوګراف کې، یو د کابل ولایت په باره کې دی، بل چیرې؟ نو په دې شکل باندې تاسو څه کولی شئ؟ کیپشن په خپل تیسس یا مونوګراف کې استعمالولی شي، او د کراس ریفرنس د طریق نه هم کولی شم. زه غواړم چې د لینک په شکل باندې خپل د ټیبلو لیست راوړم، خپل د پکچر لیست راوړم، کراس ریفرنس ته راځه. چی شی غواړي وروره؟ زه ورته یم ته ماته معلوم کړه چې په دې ځای کې ما پکچر استعمال کړی دی که نه دی. وایي دوه پکچر دي، یو پکچر وان دی، بل پکچر ټو دی. زه ورته یم ته ماته معلوم کړه چې ما ټیبل استعمال کړی که نه. بالکل دوه ټیبل دي، یو د سیلری په باره کې دی، بل د عاید په باره کې دی. که غوښتل د انزرټ کې انزرټ باندې کلیک کړه، په دې بل سلیک دام سلیک کړه، انزرټ کلیک کړه، اوکې کلیک کړه. ګوره هغه او دا دواړه یو طریقې دي، په دې شکل باندې هم کولی شي او په هغه شکل باندې هم کولی شي. خو چې کله ته هر یو انوان باندې ته کلیک وکړي، ته عمل ته وړي. مثلا زه غواړم دې ته لاړ شم، کنټرول کلیک کړه، کنټرول ونیسه او په دې کلیک وکړه، هماغسې ته وړي. په همدې شکل دا نور انوانونو باندې چې کله کنټرول ونیسه کلیک وکړي، ته هماغسې ته وړي. صحیح شوه. دا موږ سره څه شی د کیپشن د استعمال طریقه. بل خبره موږ سره ده مارک انټری. مارک انټری موږ څه دپاره استعمالو؟
د مثال په تور باندې دلته ما سره په دې دفتر کې ما نه چا زما د کارمندان راپور وغوښته چې تا سره څومره کارمندان دي، کم کس په کم برخه کې کار کوي، د هغه یو لس جوړ کس منظم لس خونه. زه کولی شم ټیبل کې ټیبل طریق نه استفاده وکړم، خو دې طریق نه هم کولی شم. اصلا انزرټ انډکس چیرې دې لپاره استعمالیږي که چیرې تا په مونوګراف کې مختلف عنوانونه استعمال کړي، غواړي د انډکس جوړ کړي، انډکس مجموعې ته ورکیږي، یو خلاصه غونه جوړ کړي، بیا موږ دې نه استفاده کوو. لکه زه راځم دغه مونوګراف اخلم، دا مونوګراف چې دی صحیح شوه، دا مونوګراف ما انتخاب کو، زه دغه عنوانونه ټول اخلم، څه کوم انډکس کوم. مثلا دا یو عنوان دی، دا مې سلیکټ کړ، راځم ورته مارک انټری دې باندې مکلیک کړو، دا ځان سر څکه سیو کړ ورته د کرنټ پیج کې، کبولډ کې اټالک کې خوښه دی، نه ورته مارک باندې مکلیک کړو، دا مارک شو کمپیوټر کې، څه شو مارک شو. بل عنوان دنه وروسته دا دی بینیفیټ آف ای آی ڈی ٹو سٹیزن، دا مې مارک انٹری باندې کلک کو، دا مې مارک صحیح شوه. په همدې شکل دا مې انتخاب کو، دا مې مارک کو، مارک باندې کلک کو. په همدې شکل لاندې راغلم، څه چل مې وکړو، دا مې انتخاب کو، مارک انٹری باندې کلک کو، مارک مې کلک کو، کلوز مې کلک کو. خو چې څومره عنوانونه تا سره دي، دا به ټول ته انتخابای چې د بایومیټرک فائده څه شی ده، بایومیټرک کوم ځکه استعمالیږي، دا دغه په باره کې داسې یو مونوګراف لیکل شوی دی، د تذکرې الکترونیکي، دا مې سلیکټ کو. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې دغه څومره عنوانونه تا ځان سره اغستی دي، مارک کړي دي، د ده انډکس جوړ کړي او خلاصه غونډ شی جوړ کړي، بل صفحه واخله، بل صفحې دلته راځه، دې باندې کلک کړه، انزرټ انډکس، د دې ټولو عنوانونو ماته یو انډکس خلاصه وباسه، صحیح شوه. په دې به کلک کړي، چې په دې د کلک وکړو، ګوره انډکس مخکې ټیبل آف فیګر فعاله شو، اوس انډکس فعاله شو، ځکه چې اوس موږ انډکس باندې کار کړی دی. نور ډیزاین کې ګوتې وهي، خپله خوښه ده که نه وهي، هم ستا خپله خوښه. مثلا دا پیج نمبر ښي طرف ته غواړي او په دې شکل، مینس کې لاین غواړي په کوم شکل اوسي، فارمټ کومه سي اوسي، هر ډیزاین چې ستا خوښي هماغه انتخاب کړه، دغه نه وروسته اوکې کلیک کړه. نو ستا وګوره دلته ماته مکمل انډکس وباسي، دلته انډکس راوویسته ماته. اوس دغه پاراګراف مارکو دا شیان کې لرې کړه، راځه یا هوم ټپ ته راځه، دې نه کلیک لرې کړه. نو ستا وګوره ماته یو منظم غونډ انډکس ویستو، یو عنوان ستا چې دی په یو دیرشمه صفحه کې، دغه چیرې اپلیکیشن ایریا آف بایومیټرکس، بل عنوان ستا په دیرشمه صفحه کې دی، د چیش په باره کې دی، بیسک کمپوننٹ آف بایومیټرک سسٹم، بینیفیٹ آف ای آی ڈی ٹو سٹیزن، دا په کومه صفحه کې دی وشتم. په همدې شکل نور شیان یو انډکس خلاصه ماته وباسي. دلته ته کولی شي ورته ولیکې، داسې بره لاړ شي، دیز کې ولیکې ټیبل آف انډکس، ورته ولیکې په خبره پوه شي، په دغه شکل تاسو څه کولی شي، انډکس جوړولی شي. په همدې شکل موږ سره په ریفرنس کې بل موږ سره څه شی دی، ټیبل آف اتھارټیز دی. ټیبل آف اتھارټیز چې خلک د سټیشن د مارک کول دپاره استعمالوي. سټیشن څه ته ویل کیږي، که چیرې په یو مونوګراف کې موږ د یو کتاب د یو لیکوال ادرس ورکړی، هغه غواړي ته ځان سره ټول نوټ کړي او په آخر کې تا ته یو داسې یو خلاصه غونډ وباسي، دې دپاره موږ استعمالو. خو زه یو بل مثال دپاره استعمالوم. بل مثال څه شی دی، دا صفحه مې بنده کړه، نوې صفحه مې واخیستل، ته راځم لیکم چې ما سره مثلا آی ټی ډیپارټمنټ صحیح شوه، امپلایز لیست، دا مې ولیکو. آی ټی ډیپارټمنټ کې چې څومره کارمندان کار کوي، دا دی مثلا مې ولیکو، محمد اسلام شو ما سره صحیح شوه، مختار مې ولیکو، مثلا نقیب مې ورته ولیکو صحیح شوه. په همدې شکل عصمت مې ولیکو، بل مې ولیکو مثلا امید مې ولیکو، په همدې شکل شفیق مې ولیکو، په همدې شکل شکیل مې ولیکو. دا کسان موږ سره پایټی کې کار کوي. اوس که غواړې ته دا مشخص کړي د وظیفې په اساس باندې، د بس په اساس باندې، دې دپاره زه سره څه کوم، راځم مارک سټیشن ته راځم. ګوره زه په دې طریقه استعمالوم، نور طریقو دپاره هم دا ته استعمالولی شي. دې باندې مې چې کلیک وکړو، زه راځم ورته یم چې دا محمد اسلام ډبل کلیک کړه، چې کلیک دې وکړو، دلته چې ته بره کلیک وکړي، دې کې خپله راځي محمد اسلام راغی. دا څه کاره د کټګری بدلته ورته انتخاب ہے. زه ورته یم چې کټګری ته راځم، دا بدلوم، یو ځان ته نوې کټګری جوړوم. ورته یم چې زه دغه اته په ځای باندې راځم، لیکم چې دا آی ټی مینیجر دی، یو کټګری ما ځان سره جوړ کړه صحیح شوه. دا مې ریپلیس باندې مې کلیک وکړو، اوکې مې کلیک کړو. اوس دا محمد اسلام څه کاره دی، ورته یم دا چې دی ما سره لاندې راځم، ورته یم آی ټی مینیجر دی، مارک باندې مې کلیک وکړو، دا په نښه شو. په همدې شکل مختار مې انتخاب کړو، دلته راغلم دیزي کې مې کلیک وکړو، مختار څه کاره دی، آی ټی مینیجر دی، ورته یم نه نوې کټګری جوړوم. د نه په ځای باندې غواړم ریش چی شی، آی ټی اسسټنټ یا آی ټی آفیسر ریشی، ریپلیس باندې مکلیک کو، اوکے مکلیک کو. ورته دا ما سره څه کاره دی، آی ټی اسسټنټ دی، مارک مکلیک کو. نقیب څه کاره دی، ورته دې باندې مکلیک کو، دا ورته آی ټی اسسټنټ دی،
اسمت سکار دے پدی میں کلک کرتے ہم دیدہ پر نوے کٹیگری جوڑا ہوں دا لس اخل مرینیم کوم دا چیش پر من پزائی بانے ہوتے ہیں دا کامرا کنٹرولر پر نام باندے بیا غن روس سے ریپلیس کلک کوم اوکے میں کلک کرتے ہم دا ماسر سکار دے کامرا کنٹرولر دے مارک میں کلک کو پم دی شکل امید میں انتخاب کو مارک میں کلک کو پم دی شکل شفیق میں انتخاب کو پدی میں کلک کو دام مارک او پم دی شکل دبل میں انتخاب کل تم کلک دام مارک اوس کچیر تغواڑے یو ٹیبل لسٹ آتا جوڑ کی نو لاندے برا شدل دل تچراغ لے رازا انزر ٹیبل آف اتھارٹیز بانے کلک کو چھو بدیم کلک کو نو ڈیزائن ویزائن ہر سے جوڑی گی خپلا دیز ان ڈیزائن انتخاب ہے ما تا وی تو دا کم کٹیگری کسان تا تس روڑو ما غواڑی آئی ٹی منیجر دے تراوڑو ما آئی ٹی آفیسر دے تراوڑو ما کمرہ کنٹرولر اور تین چھو سمرہ کٹیگری ما استعمال کری اگر ٹول ما تراوڑا پا کم سٹائل کے تراوڑو ما کلاسک سٹائل کے گور دا کلاسک سٹائل لے کو غواڑی چھے نا نورمال کم ٹمپلیٹ چی دا ماغ سٹائل کی راوڑا ما نور مونگ سرشتا چیم دا نورمال کم ٹمپلیٹ چی دا ماغ سٹائل کی راوڑا تا اوکی کلک کچھ اوکی دی کلک دسی او لسٹ ماتا جوڑی اس دا بازی دسی دا پرگراف مارکون دی دا که خواڑی لری کئی ازا هم تا چراغ دا پرگراف مارکو تا لری کدی جینا اس اوگر ما تا وی استاسو سر پا دفتر کی آئی ٹی منیجر یو نفر دی دا دی آئی ٹی اسسن تا سر دو نفر دا دا دی کامرا کنٹرولر تا سر دو نفر دی کار کئی نو زی دی دا پار استعمال اوم دا ٹیبل آف اتھارٹیز تاسو کولی شئ د سٹیشن چې دی دغه د مارک کول دپاره دا استعمال کړئ یعنی کله چې موږ په مونوګراف کې ریفرنس ورکوو د یو کتاب د یو عالم دغه د مارک کول دپاره تاسو ته استفاده وکړئ زیدې دپاره استعمالو نو دا زموږ د نن ورځې درس